دا کومې سیارې چې ښکاري که نه دا غروب کېږي رانه چې د دې دغه لږ زر زر وګورو نور دا سیارو دا بحث چې دی که نه دا نظري بحث دی ښه دا د خپلې مطالعې سره د دې کار څومره تاله دی دا کې خو لږ معلومات ورکړي نور د دې ډېر شی معلومات دي مختلف ویډیوګانې وي کتابونه وي هغه کې یو لږ پوره دغه ورکړي زهره چې ورته وایي وینس دا لاندې ده ښه دا وړوکي دا زهره ده زهره زمین ودرېږاول دا مشتري و مشتری مارس دغه جمله مشتری نظام شمسی کا سب سے بڑا سیارہ ہے مشتری نظام شمسی کا سب سے بڑا سیارہ ہے گو کہ سورج سے فاصلے کے لحاظ سے 5ویں نمبر پر ہے لیکن جسامت کے لحاظ سے پہلے نمبر پر ہے ټولو سیارو کې ټولو غټه سیاره دغه مشتری ده ها مریخ اور مشتری کے درمیان معمول سے زیادہ جگہ خالی ہے ماہرین کا خیال ہے کہ اس خالی جگہ میں ایک سیارہ تھا جو کسی وجہ سے پاش پاش ہو گیا تھا د مشتری او د مریخ په منځ کې کافی فاصله ده وګوره د زهره او د مشتری منځ کې نور فاصله نشته د مریخ سره فاصله ډیره ده کنه د دې نه هغه دا فلکیین وایي د ماهرین چې یاره دلته په منځ کې بله یو سیاره وه دا په یو سیټ کې نیسي سیاره خو هغه څه شوې ده ضایع شوې ده ماته شوې ده خدای دې وبخي اور اب اس کے بچے کچھ ٹکڑے خلا میں سورج کے گرد بقیہ سیارات کی طرح روا دوا ہے ان میں سے جو ٹکڑا زمین کے مدار کے اندر گھس کر زمین کی فضا کے ساتھ رگڑ کھاتا ہے تو اتنا گرم ہو جاتا ہے کہ شدت حرارت سے جل کر بسم ہو جاتا ہے اس صورت میں اس کو شہاب ثاقب کہتے ہیں میں اور تسوی شهاب ثاقب دغه سینسی وجه ده ها او شرعي وجه د قضا چې دا شهاب ثاقب څه خاص ټوکړي دي د ستورو او باغې باندې الله تعالی په دې جناتو په دې شیطانانو پابندي لګولې دوی بره نشي تللی پابندي به نه لګولې پیری به مقرر کړي ٹھیک شو په مورچه کې ورته پرشتي کېنولي چې دوی راخیږي نو درسته تنبوي چې دوی پوخا به دوی تلل غلاګانې به یې کولې غلاګانې به دې شي کولې چې مقربو پرشتو ته الله تعالی احکامات ورکړي مختلف کارونه د هغې ماتحت خپلې پرشتي نو هغې ته بیا هغې ورکړي تاسو دا کار وکړئ تاسو دا کار ذمهوریانې ورته ورکړي نو دا پرشتې د الله هغه احکامات چې کوم دوی ته میلاو شي هغه د یو بل سره اړوي یا د یو بل سره پې خبرې کوي چې ما ته دا ذمهواري ما ته دا ذمهواري نو دا شیطانان به بره تلل او دوی به دغه خبرې پټې پټې اورېدلې او کاهنان چې ورته وي دې کاهنانو ته به یې بیا راوړي نو یو رښتیا او سل ورسره دروغ به هغوی ملګري کړل او نو تا ته به وي په پلان کې ورځ به داسې کېږي پلان کې ورځ به داسې کېږي نو چېرته په سلو کې به یو خبره صحیح راووته ځکه به یې اورېدلې وه نو دلته به بیا به 50,000 روانه او 500 روانه پوهېږي پې دا کاهنانو خو کار دقه کوي که نه جادوګران شو کاهنان شو نجومیان شو دوی په دقه طریقه باندې کار روزگار کوي نو ښه اسی صورت میں اس کو شہاب ثاقب کہتے ہیں اور اگر یہ ٹکڑا کسی طرح زمین تک پہنچ جائے تو اس صورت میں اس کو نیزک کہتے ہیں جو بعض اوقات بہت بڑی تباہی بھی لا سکتا ہے اس سیارے کا حجم اتنا زیادہ ہے کہ اس میں 1321 زمینیں سما سکتی ہے دې سیاره کې دننه څو ځمکې راځي 1321 ځمکې دننه په دې کې راځي دا دوره غټه دا مشتری دا بارنی چې لیکن اس کا وزن 318 زمینوں کے برابر ہے بے وزن کم دی ځمکې په لحاظ سره دې وزن بیا هغه نسبت په اعتبار سره کم راځي ځمکې نه 318 ګونه درانه ده خو لیکن پیړ حجم چې دی هغه 1321 ګونه دی که نه نو که د دې په شانتې خاوره وې داسې ګټې وې
چې بیا به هغه وزن به هم دغه شانتې سیوا وکنه خو الله ته پته ده چې کوم قسم عنصر نه دا جوړه ده چې د هغې پیړلوالی خو ډېر دی خو لیکن وزن یې دوره هغه بیا د هغې پیړلوالی مناسب وزن یې نه دی یا د خاورې د ګټې په شانتې وزن یې نه دی راشه اسی طرح اس کی کثافت 133 گرام فی مکعب سینٹی میٹر ہے جو کہ زمین کی کثافت کا صرف 24% ہے اس کا ثقلی اسرا جی زمین کے ثقلی اسرا سے 2364 گنا زیادہ ہے ثقلی اسرا کا کشش ثقل اس لیے راکٹ کی رفتار اگر 59.5 کلومیٹر فی سیکنڈ سے کم ہو تو وہ مشتری کی کشش ثقل سے اپنا پیچھا نہیں چھڑا سکتا جبکہ زمین پر راکٹ 11.19 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے زمین کو خیر بات کہہ سکتا ہے کشش ثقل گورے دے پینتا گورا خان دے دن خیال دے دا جمارا پرے ہوتا چر در آگئے دے پا برا ولی نورتا گئے ٹھیک دا دے زمکی لذکر آگئے چې په دې ځمکه کې یو مقناطیسي قوت دی چې دا څیزونه ځان ته څه کوي راکاږي دې مقناطیسي قوت ته کشش ثقل وایي یا ورته په انګریزي کې ګریویټي فورس وایي د دې ځمکې د یو حده پورې د دې دا ګریویټي فورس یا کشش ثقل کار کوي چې ته د هغې حد نه ووتې نو بیا چې څه شی راتاوی بل ته نه راتاویږي پوه شوې بې هغې حده پورې وی نو بیا به څه کېږي بیا به دې ځمکې ته راتاویږي اوس د دې حد نه به ته وځې څرنګې پوه شوې نو هغه وایي چې ته په دې په 11.19 کیلومیټر پر سیکنډ چې په دومره سپیډ سره ته روان شي که نه لکه ګوره د دې ځای نه جاز را اوچت شي او دې ځای ته راشي که نه نو چې دې ځای نه به دې ځای ته راځي مثلا په 2 غنټو کې راغی نو په 2 غنټو کې خو دې ډېر شی فاصله والي که نه پوه نه شوې نو ګوره د دې ځای نه دا جاز د دې ځای نه راچوت شو پوه شوې بې چې راچوت شو دې ځای ته راځي که نه نو په 2 غنټې اوس په 2 غنټې کې دې دوره لار بدل کړي په کار ده چې دې ځای ته راونه رسي خو کوم ځای ته را رسي حق ځای ته را رسي پوهېږې پې عقل خو دا وایي چې په کار چې دلته را ورسي ځکه چې دا داسې راغله که نه نو چې راغله نو څه خو دې چې چوت شو هلته پسې وګرځېده نو په کار ده چې دلته را کوزه شي بیا پوه شو یو بل ته یو شی داسې چوت که بیا په دقه ځای را کوز که نو په حق ځای را کوزېږي نو چې دې بره چوت شو 15 غنټې دی په هوا کې بره و نو په کار ده چې په دې ځای را کوز نه شي پوه شوې بې خو نه را کوزېږي ځکه دا جازونه دا څیزونه ټول د ځمکې هغې کشش ثقل کوم علاقه چې ده نو په هغې کې دننه چلیږي په هغې کې دننه چلیږي که د هغې علاقې نه ووتل نو بیا به یې په سترګو ومولوي بیا واپس ځمکې ته راتلی شي نه نو دغه علاقه چې د کوم ځای پورې ده نو چې دا ځمکه داسې حرکت کوي هغه ټوله فضا ورسره کوي هغه ټوله فضا ورسره څه کېږي نو ستا هغه جاز چې په کومه فضا کې دی او ورسره هم تللی ده نو ته ځکه هغه خپل مطلوب ځای ته رسي بل ځای کې نه کوزېږي پوه شوې اوس که ته وایې چې زه د دې کشش ثقل نه وځم چې زه دې بره وخېږمه په ځای د دې چې بره وخېږمه او ځمکه دې تاو شي زه دې بیا په بل ځای کې راتاو شم په بل ځای کې دې راکوز شم داسې ممکنه ده خو ته به ځې په 11.19 کیلومیټر پر سیکنډ چې په سیکنډ کې ته 11.19 کیلومیټر لار وې نو بیا به تا له دې نه وځې وشوله ها نو که څوک تللی خدای خبر خو موږ ته خو چې زوره پته ده ټیک ده دویم چیز غالبا دا راکټونه چې کوم دغه کېږي چې دا سیټلایټ خېږي نو داسې شاید معلومات پرې وکړو نو که چېرته په هغې کې چېرته داسې موجود شوي ټیک ده داسې اصل مین د مشتري هغه یې ذکر کوو مشتري خو زمونږ د 1321 ګونه غټه ده که نه
داسې د هغې هغه کشش ثقل والا علاقه هم دومره غټه ده ټیک ده او بیا د هغې د کشش ثقل نه وتل بیا د دې نه زیات زور غواړي د هغې نه چې ځان وباسي نو 59.5 کیلومیټر پر سیکنډ چې ځې نو هلته به د هغې نه وځي پوه شوې پې که په دې رفتار نه ځې نو نشي وتی دی ټیک شول هغه د بني اسرائیل وایي میدان نه وتی نه شو ماښامه پورې به سفر وکړو بیا واپس په هغې خپل ځای پراته وو نه به حق مشتري باندې به یې د پاسه یا په دې ځمکه باندې به یې وتی دی شي نه چې تر کومې پورې په دغې سپیډ سره تللی ده हाँ जी सूरज से इसका औसत फासला 48 करोड़ 26 लाख मील के लगभग है मंग द नवरना 15 करोड़ किलोमीटर दा 9 लाख किलोमीटर 9 लाख मील राजी 9 करोड़ मील राजी 100 मील राजी 9 करोड़ और दा मुश्तरी द नवरना 48 करोड़ 26 लाख मील दूर फासला तकरीबन 70 करोड़ किलोमीटर दूर राजी खजी इसलिए इसका दर्जा हरारत 0 से तकरीबन 173 दर्जे सेंटीग्रेड नीचे है मनफी 173 दर्जे हरारत से यानी गोया कि ऊबर पे वे नो तशवा हो रहा था और उबल भी किसी शेर होना मुश्तरी सूरज के गिर्द तकरीबन 8 मील फी सेकंड की रफ्तार से कम व बेश 12 सालों में एक चक्कर पूरा करता है زمونږ د ځمکه د انور نه یو چکر په 365 ورځو کې پوره کوي او دا تېنه په څومره وخت کې پوره کوي زمونږ د ځمکې د کلونو په اعتبار سره په 12 سال کې دی دا یو چکر یعنی د دې یو کال زمونږ د 100 کلونو برابر دی د 12 کلونو لکه هلته یو کس یو د 2 کالو هلي کي نو چې دلته یې راکوز کړي نو د 100 کالو وي د 24 کالو 24 کالو وي که نه که د دې ځای د 24 کالو یو ځوان هلته وروخېږي نو ایله بیله په اوړني کې به یې مور تړي ایله د 2 کالو هلک وي پوه شوې یو چکر د هغې په 12 سال کې دی او بیا د دې د نور نه ګیر چاپېره چې دا حرکت دی چې په 12 کاله کې یو چکر پوره کوي دا دی څومره 8 میل فی سیکنډ پوه شوې अजीब बात यह है कि इस भारी भरकम जिसामत के बावजूद सिर्फ 9 घंटे और 55 मिनट में अपने महवर के गिर्द चक्कर पूरा कर लेती है जमूज मक 24 घंटे की चक्कर पूरा की और दे दुमरा घट जिसम और दा 9 घंटों 55 यानी दी शवारो शपग घंटे की दन बदी माने रजुम राजी शपबिम ठीक ना بیا په کال کې ورځې حساب کړي چې څومره ورځې وي 12 سال او په یو ورځ کې د دې 4 ورځې که نه हाँ इसका महवर मदार शमसी के साथ सिर्फ 3.1 दर्जे का जाविया बनाता है दे ځای کې به وګورئ زموږ ځمکه ورسره 23.45 زاویې جوړوي کوږوالی چې کوم او دا ورسره 3.1 خط استوا पर इसका قطر 1,42,984 किलोमीटर तो मूंगा का 25,000 सिर्फ हाँ दस मुझे का सोरा दे तो खत इस्तेवा 25,700 दे पास दे 757 दे 758 दे सीधे और दे दा 1,42,984 दे खत इस्तेवा बाने कुतर दे और कुतबेन पर 1,33,875 गोया कि दम कुर्राना दा कुर्राना वाला पूछे भी जो खत सेवा की प्लाना दा और पर कुतबेनों की ब्याह सरा पागी की लगा कुतर ब्याह कम ये जैसी पिच का हुआ ननवती दरा यही वजह है कि इसको जब दूरबीन से देखा जाए तो ये कुतबेन पर पिच का हुआ नजर आता है जब दूरबीन की हुई मुश्तरी के सन 2019 तक 79 चांद दरियाफ्त हो चुके हैं जिनमें 4 मशहूर ज़माना चांदों के नाम बेतरतीब आयो ओरोपा गायनामेडे और कालिस्टो है जी 4 दरियाफ्त की जो लखपुल ज़ुइन में वाला ये खेद है और लेकिन मुझे अबू प्लान के जो लखपुल नुम ये खेद है वाला बुल्स नुम ये खेद है वाला नुम ये खेद زموږ د ځمکې یو سپوږمۍ دغه چې ولاړه ده
او د دې د 2019 پورې د دې 100 سپوږمۍ دریاب شوي 79 پوه شوې بې کېدای شي چې نور مې خدای ته علم دی ځکه دا چې دوی د مقدار چې کوم دی یاره سپوږمۍ حساب کتاب چې دی دا دوی په دې دوربین آلاتو سره راوګاړي په دقیق سره معلوم کړي په ټیلیسکوپ سره په هاي ټیلیسکوپ او بل د ځمکې نه ډېر نه لکه بره سیټلایټ یې خېژولي دغه سیټلایټو کې بیا هغه دا چې څومره نمي یخنۍ کې نمي ډېرې وي که نه نو د هغې سره دا نه بله پکې وایي که دا به هلته ووایو بیا هلته به ووایو صحیح ده زهره جو خو جو د هغې سره تاسو ولیده که نه او مریخ دغه ټیک ده په دې کې بیا په دې موبایلو کې خپل آلاتي کمې بیشې پکې هم راځي خو به هر حال چې ښه دغې نو د دې نه هم سړي ته ښه پوره رهنمایي حاصله شي دا یو پروګرام دی سټار واک نومې دی دا بالکل هغه اټومیټک چې نیټ پې چالو وي که نه او ته یې هغه اټومیټک دغه کړي دې ته چې په کوم ځای ګرځې د هغه ځای هغه ستوري به راته ښیي ګوره دغې ته اوس مخامخ که تو راشه دلته وګوره